دا فايف فيچرز چې مونږ اوس ویلیو اډیشن وکړو نو دا د دې مونږ ایکسترا چارجز نه لو دا مونږ په دغه زوړ فیس کې او نوی صدقه پکې نشته دا په دې کې ورکو فری اف کاسټ مونږ سټوډنټس نه صرف تعلیم یافته بلکې دا تربیت یافته می چې د دې تربیت امی دا ډیر زیات ضروری دی 200 نه زیات سټوډنټس چې دي سو فار دا ډاکټرز دی او دغه شانتي د 1000 نه زیاد سٹوڈنٹس زمونگ انجینئرز دی او دا ایٹ ٹائمز ما تا بیس پرفارمنس ایوارڈ ملاو دے دا شانتی بیا دا ادارہ دا بورڈ دا طرف دا صدارتی ایوارڈ دا پارم ریکمینڈ شوی دا بسم اللہ الرحمن الرحیم دا ملکم ٹی وی گرانو خدرمنو کتون کو صابر حجازی ستا سدرانا خدمت کی اوزل بیا حاضرم اگران کتون کو کل چې په صبح خبر پختونخوا کې د تعلیمي ادارو خبره کیږي د خمایار خبره کیږي د کوالټي خبره کیږي نو یقینا چې د ایم سکول اینڈ کالج نوم به په هغه کې خامخا شامل وي ایم سکول اینڈ کالج چې د ملکن درګي په دې پسمنده علاقه کې یو دومره کوالټي ایجوکیشن ورکوي د هغه په شا باندې صد از ستراتیجی دا صد از ایجوکیشنل سټپس دي چې هغه د معیار هغه ته قائم کړی دی او ایمز په دې وخت کې د صوبې په معیاري تعلیمي ادارو کې چې د صوبې په سطح د هغه پوزیشن هولډر هم دي او دغه معیار او دغه مقام هغه اصل کړی دی نن مونږ راغلی یو هم دغه ادارې ته او د ایم سکول اینڈ کالج درګي ارساکو ډایرکټر محمد زمان صاحب زموږ سره موجود دی دغه سره به د دې ادارې د دغه اچیومنت په حواله باندې هم خبرې اترې کوو ته پوښتنه به کوو او د دې ادارې د ورارغوان له عمل په حواله به هم دغه سره خبرې اترې کوو محمد زمان صاحب اول تاسو ته پروګرام کې هرکلی ویم ډیر مهرباني شکریا مننه اجازه صاحب الله دې خوشاله کتا شورا لای او ټیم مو وستو شکریا محمد زمان صاحب څنګه چې ما خپل انټرو کې هم دا خبرو کړل چې ایم سکول اینڈ کالج په دې وخت کې د صوبې په اعلی معیار چې کومې ادارې دي په هغه کې خپل یو ځای بیا مونته دي کومه ستراتیجي دا سیدا چې هغه تاسو دې مقام ته ورسولې او مخ کې کوم تاسو یو خبره کوي چې مونږه یو گیفت ورکو والدینو ته هغه څه داسې گیفت څه سیس دي چې هغه مونږه والدین دغه انتظار کوي دا خو په 1990 کې ما د دې ادارې سټارټ واغستو د ډېر کم وسایلو نه او البته یو جذبه وه چې داسې یو اداره په دې علاقه کې جوړه کړو چې د هغې نه معیاري تعلیم سټوډنټس ته میلاویږي او ظاهره خبره ده چې د دنیا کم قامونو ترقی کړې ده نو د تعلیم په بنیاد شوې ده ځکه چې په دې کې هیومن ریسورسز ډیولپ کیږي او هغه چې ښه هیومن ریسورسز انسانان ښه ډیولپ شي نو هغه بیا دا چې کوم نور مټیریال ریسورسز دي نو هغه بیا ډیولپ کوي او یو ملک او یو قوم ترقی کوي نو دغه یو میشن او دغه یو سوچ او چې مونږ دا سټارټ واغستو اونر الحمدلله علامه اقبال ماډل سکول اینڈ کالج دا یو صرف دلته په دې علاقه کې یو پاینیر اداره نه ده بلکې یو پریمیر اداره ده د دې یو کیمپسز دي او په دې کې 3000 پلس سټوډنټس دي دغه شانې یو بهترین فیکلټی دا او مختلف زمونږ ډیپارټمنټس دي او په دې سوچ باندې مونږ کار کوو د یو ویژن لاندې هغه ویژن چې کوم دی نو هغه ټو بی ایٹ د نیکسټ لیول اف ا ویلیوز بیسډ اینڈ ویلیو ایڈډ سسټم اف ایجوکیشن نو د دې په سسټم باندې مونږ ډیر کار وکړو او بیا چې کوم دی نو دا ویژن زمونږ چې دی څنګه په دې الفاظو کې ظاهر دی چې نیکسٹ لیول ایجوکیشن نیکسٹ لیول ایجوکیشن مطلب دا دی چې معیاري تعلیم او کټیج سونا سټریټیجیز راځي سونا کانسپټس دي او د ایجوکیشن په دنیا کې سونا بهترین هغه کې دی شي هغه مونږ سټډی کو او بیا دلته کې انټروډیوس کو او د دې سره دا کوشش دی چې دا ویلیوز بیسډ دي زمونږه چې کوم انساني اقدار دي اسلامي او پښتني اقدار دي چې هغه زمونږ په سټوډنټس کې راشي او د هغه په بنیاد باندې زمونږ سټوډنټس نه صرف تعلیم یافته بلکې دا تربیت یافته می چې د دوی تربیت هم دا ډیر زیات ضروری دی نو د دې لپاره مونږ کار کوو او د هغه لپاره د مونږ مخې ته د جاپان یو ماډل دی کوالټي سرکل وته مخ وی وي او هغه کنټینوال امپروومنت باغې کې کیږي پی ڈی سی ای سرکل مو ته پلان ڈو چیک ایکټ هغه مونږ مسلسل د خپل پروډکټ امپروو کوو
نو داغه سره الحمدلله داغه خ ریزلټ هم راځي چې مون کم ټارګټ ځان ته سیټ کو نو هغه د الله په فضل سره مونږ اچیو کو او لکه د بورډ د ریزلټس دا ټارګټ سمونږ را لچرا دلته مونږه علاقه دا سیده خلکو خوایشی د مور پلار چې زمونږ بچی هغه ته خو به عزت روزګار ملو شي هغه پروفیشنل ادارو ته لاړ شي مخکې لاړ شي نو داغه زمونږ تقریبا 200 نه زیات سټوډنټس سیدی سو فار د ډاکټرز دی او دغه شانتي د 1000 نه زیات سټوډنټس زمونږ انجینیرز دی او دغه شانتي د ژوند په هر یو فیلډ کې د دنیا په هر یو ملک کې د ملک په هر یو ډیپارټمنټ کې په خخه ځینو زمونږ سټوډنټس چې نو هغه موجود دی د دې ادارې د یو ښه پروډکټ ورکې دی وجه نه دا اداره ډیر زیات ګروت هم کوي او الحمدلله مونږه ریزلټس مونږ وګورو نو بورډ تقریبا 8 ټایمز ماته بیس پرفارمنس ایوارډ ملاو دی دا شانتی بیا د اداره د بورډ د طرفه د صدارتي ایوارډ د پرم ریکمند شوی دا او دغه شانتی په دې 13 ریزلټ کې مونږ وګورو نو د صوبې په سطح زمونږه دویم او دریم او پنځم پوزیشن رااله او پسیم هاوس کې هغه زمونږ سټوډنټس دا کیش ایوارډز او میډلز هغه ملاو شو مونږ تم ملاو شو نو الحمدلله دغه مختصر دغه دی چې یو سوال مې زمان سیب داره دی سره چې څنګه تاسو وی چې دا خو زمونږ هغه اچیومنټس تاسو چې کړی دي نیکسټ چې اوس کوم زمونږ فیوچر را روان دی تاسو بهر ملک ته لاړی دورې هم کړی دي دغه ځای د ایجوکیشن نه تاسو نچوړ هم راټول کړی دی د هغې نفس اوس تاسو وی چې مونږ 5 ګفټس ورکوو والدینو ته هغه ګفټس څه داسې دي چې هغه والدین هغه یا کوم زمونږ نوی هغه خلک چې غواړي چې دلته هغې خپل بچي راولي اجازی صاحب دا خو لکه څنګه چې سونه پروډکټس مارکیټ ته راځي او لکه مثلا مونږ د ګاډو مثال والو هغې هر کال چې دی نو هغه خپل پروډکټ ته هغه خپل ګاډي ته یا نور پروډکټس ته نوي نوي فیچرز ایډ کوي مونږ هم په دغه طریقه باندې روان یو نوي فیچرز د ادارې ته ایډ کوو دا په اصل کې زمونږ د 2024 ویژن دی چې هغه مونږ د یو ګفټ پیک په صورت کې سټوډنټس ته ورکوو او پاغه کې دې ته گیفت ولې وایو گیفت وته په دې باندې وایو چې لکه دا حدیث نام ثابت ده او دا د چې دا حدیث د غدي دا مفهوم دی چې یو پلار یا مور خپل بچوله والدین خپل بچوله بهترینه تحفه و کوم ورکول شي نو هغه د غي خ تعلیم او تربیت دی بل خبره دا گیفت وته په دې باندې وایو چې لکه دلته د گیفت څوک پیسې نالی نو دا کم سیزونه چې مونږ ورکو دا 5 فیچرز چې مونږ اوس ویلیو ایډیشن وکړو نو دا د دې مونږ اکسترا چارجز نالو دا مونږ په دغه زوړ فیس کې او نوی صدقه پکې نشته دا په دې کې ورکو فری اف کاسټ دا ورکو نو دغه 15 فیچرز دي او هغه ډیر زیات امپورټنت دي ډیر زیات اهم دي زه چې په 2019 کې د یو کورس لپاره ایجوکیشن لیډرشپ کورس لپاره یو کې ته لاړم هلته کې مونږ بیا غي مونږ ته سکولونو هغه پوره سیستم هغه به مونږ ویزیټ کو د پرایمری سکول نواله د میډل پورې د بوای سکول ټیکنیکل سکولز او ایون د جینکو سکولز پکې مو او د اکسفورد یونیورسيټي پورې دا پوره سیستم مونږ سټډي کو او دغه شانتي نور سټډي مونږ وکړه نو دا غې نه پس چې کم دی د 21st سنچري سکلز دا ډیر زیات اهم دي ځکه چې دا سټوډنټس په زمونږ په دې سنچري کې پیدا شو په دې کې به ایجوکیشن کمپلیټ کړي او دا به مارکیټ ته وزي دا به پریکټیکل لایف ته وزي هغه سکل چې کله د ماشوم سره نو ان شاء الله دا ماشوم به یو ځګي کم بیا پاتې کیږي نه او دا به مخکې ځي او ترقی به کوي او دا به سکسس چې کوم د ټارګټ سی هغه واچیو کولای شي دا کوم 5 ګفټس دي جی نو که تاسو بریفلی لګ مونږه دی والدینو ته وایي چې دا کوم داسې فیچر دی چې تاسو انفور کول غواړي ا دې کې د ټولو نه اهم چې کوم دغه دی دا ګفټ دی نو هغه د تعلیم بنیاد چې دی دا سونه مضبوطی نو دونه بیا دا هر یو سیز د یو بلډینګ بنیاد چې سونه مضبوطی نو ته پاغه ډیر شاندار عمارت ودرولې شي او د مونږ بد قسمتۍ دا چې خلک میجارټي اوس خو خلکو کې اویرنس ډیر راغلی دی او هغې پوهیږي چې یاره د ارلی ایجوکیشن چې کوم دی ای سی
نو دا ډیر زیات دغه اهم دی دا د ماشوم بنیاد دی اسې خو ماشوم چې کله مور کنسیف کی نو دا غا انوایرنمنت اثر کیږي په ماشوم باندې او هغه یو قسم لا شیپ کیږي دا غا پرسنلټی دا غا وخت نه شروع شي او کله چې بیا دی افټر 3 اور 3 اینڈ هاف ایئر هغه سکول ته راشي نو بیا دغه هم ډیر زیات اهم کردار دی د سکولو نو په دې کې مونږه چې کوم زمونږه سیستم دی فن فار لرن دا د تعلیق پاکستان په تعاون سره د نن شپږو کال مخکې مونږه انټروډیوس کو او په دې باندې مونږه کار وکړو یو کمپلیټ سیستم دی او دا فنډ بیسډ دی ماشومان هغه په یو داسې انوایرمنټ کې ایجوکیشنلی چې هغوی فیل ایټ هوم هغه څنګه کور په شانې ماحولي بل دا چې اکټیویټیز په هغې کې کیږي او هغه اکټیویټیز کې هغوی ته دلچسپ اکټیویټیز په لوبو لوبو کې هغوی ته لرننګ کیږي بل غټ فیچر ښکلی دغه د دی دا د سترانګ ایریا دا لکه په ایټ ډومینس کې سټوډنټس ډیولپمنټ کیږي نو سکل مونږ په دې کې دا اپګریډ کو مزید او چونکه دا انسان چې دی نو دا د دې سر نواله تر د خپو پورې د ټول شخصیت دا په ایټ ډومینس کې د چې کله ډیولپمنټ وشي نو د ټوټل پرسنلټی ډیولپمنټ کیږي او د دې سره چې کم دی نو دته د مخکې تلو لپاره یو ډېر سترانګ بنیاد میلاویږي نو په هغه ایټ ډومینس کې د کاګنیټیو ډیولپمنټ دی د سوشل ډیولپمنټ دی د فزیکل ډیولپمنټ دی د ایموشنل ډیولپمنټ دی د سټوډنټ چې کوم هغه دی ټیکنالوژیکل ډیولپمنټ دی د لایف سیونګ سکلز ډیولپمنټ دی ایټ ډومینس چې دی سپیریچوال ډیولپمنټ دی نو دا په ډیر های فای چې کوم زمونږ په ملک کې سکولز دي نو هغه په سکس ډومینس کې د سټوډنټ ډیولپمنټ کوي او موږ په ایټ ډومینس کې د دې سیستم سره د سټوډنټس ډیولپمنټ کوو په هغه کې سپیریچوال ډیولپمنټ چې دی نو دا مسنګ دی ټیکنالوژیکل ډیولپمنټ مسنګ دی او دا دواړه ډیر کور ایریاز دي د سټوډنټ د شخصیت نو دا ایټ ډومینس کې موږ ډیولپمنټ الریډي کوو دا هغه ډیر ښه ریسپانس موږ ته راځي لکه په یو گریڈ کے زموں سره په ارلی کلاسز کې دلته پس خاکوټ کې سلور پینځه پینځه سیکشنز جوړ شوی دي او دا غینا دا پته لګی چې د ایریا چې دینو الحمدلله ډیر سترانګ د زمونږ او سټوډنټس دا غی سره ډیر خولي ډیولپ کیږي اوس پاره کې مونږ یو پورا سنټر جوړ کو پای کې زمونږ الریډی د کلاس روم انوایرنمنت وو کوریډور کې هم زمونږ انوایرنمنت وو او اوس پاره د پرمونګه پورا یو دغه د ځل سکول دی او د سکول یو سیکشن دی او هغه چې دی نو یو چایلډ ټوټل چایلډ ډیولپمنټ سنټر دی ٹی سی ڈی پاره کې 17 زموږ سره لرننګ ایریاز دی او پاره کې لکه واشروم ایریا نوالا د سیفټی ایریا نوالا د پلی ایریا نوالا تر د دا مختلف ایریاز دی دا زمون سره په دې هغه کې ریلیف کارنر دی تھنکینګ ایریا دا اکټیویټی روم دی افیسز او کینټین ایریا دا لنچ ایریا دا سیفټی ایریا دا ڈرنکینګ ایریا دا واټر ایریا دا سینڈ ایریا دا او دغه شانتي مختلف د دې ایریاز دی د دې مطلب دا دی چې څنګه سټوډنټ چې دی نو دا د انوایرنمنټ نه لرننګ کوي نو دا صرف د کتاب نه لرننګ نه کوي دا دغه انوایرنمنټ چې کوم دی د کتاب سره الائن دی د سټوډنټ د پردې نه لرننګ کوي دا د سپورټ نه لرننګ کوي دا د چت نه ایون لرننګ کوي او دا مختلف کم ایریاز چې دي په دې سنټر کې دا تقریبا د ډیولپ دغه په اخیری مرحلو کې دي نو ان شاء الله په دې کې به ټوټل چایلډ ډیولپمنټ کیږي او دا به در روان وخت لپاره په دې سټوډنټ کې 21st سنچری سکلز بم پد کې ډیولپ کیږي او دې بچ کم دې نو د دې هولیسټک ډیولپمنټ کیږي غټ گیفت دی دا یو یونیک او یو د لیدو سره تعلق ساتي سپتمبر تاسو ته دی ویزیټ کوي پیرنټس تم زه او یم سکول زو حالت مې چای راشي او بیا زمونږ دا دغه ډیولپ کی او د دې زګینا ائیډیا والی د دې زګینا لرننګ کی چې سونم د دې علاقې ماشومان دي د دې هولیسټک ډیولپمنټ انشور شي ما زمان سی بیور ته دوی سٹمپ یو پروگرام تاسو
وای چې دا مودل ته متعارف کړي هم دي اکی اپګریډیشن هم روان دي دا کم داسې زغړې سیستم دي چې د نورو ادارو نه یاد لري دا کچ کم دلته زموږ سره تعلیمي ادارې دي دا غینه دا جدا هم دي او تاسو ادارت ممتاز کړي سټم بیسیکلی دا چې سونه ډیولپډ کنټریز دي نو دا څنګه چې زموږ په ملک کې دا ساينس سبجیکټس دي مختلف او میتھمیټکس دي دا لازمی سبجیکټس دي کمپلسری دي نو سٹم بنیادی طور باندې ساينس ټیکنالوژي انجینیرینګ میتھمیټکس دا کور کوي او دا چې کم دي نو په ښه طریقه باندې کور کوي چې سټوډنټ ته روبوټک لیب هغه مونږه د ټولو نه مخکې خو مونږه دا لکه یو نوی کانسپټ دی نو په دې باندې بیا مونږه کار وکړو چې کوم اوریجنل سورس دی چې زمونږ څونه سیزونه دي چې دا صرف د کاغذونو یا د داو په شکل کې نه بلکې مونږه څو پورې چې تا یو سیس پریکټیکلی انډرسټینډ کړی نه هغه دې بیا امپلیمنٹ کړی نه نو دا غیر ریزلټ نه راځي نو د ریزلټ لپاره چې کوم دی لکه دا مونږه د سټیم یو ایس ای سره بیا اغه مونږه سرټیفای کو ایمز اکریډیټډ اداره د سټیم یو ایس ای دا غین علاوه بیا د دې په تیر کال کې پدې مونږه کار وکړو او دا سرټیفیکیشن کو مونږه پروس کال شوو دا غین بعد بیا مونږ ته یو بل اداره د سټیم 21 نو د دې انټیګریشن په کارو چې دا زمونږه کم سبجیکټس دي د دې سره اغه انټیګریټ شي چې دا پریکټیکلی مونږه د نصاب حصہ شي او دا زمونږ سټوډنټس باغې کې بیا د لرننګ غو پروسس شروع شي باقاعده افیکټیو لرننګ شروع شي نو د سټیم 21 په تاون سره بیا کا مونږ په دې باندې اغي سره مو یو ساين شوی دا او سکل نو د دې دا زمونږ د غي سي د نصاب حصہ وي سټیم 21 زمان سی یو بل زمونږ د تعلیمي دارو او د ایم خم مونګورو دلتا چې د سی ایف انډر چې کوم دوی خپل تربیه پروګرام جاری ساتي د تیر کلون نه چې ماشومان ته پکې نظر هم کیږي ترجمه پکې هم کیږي نو دغه پروګرام چې کوم دی په دې کې تاسو نور څه وسط لري او دغه تر کوم حد پورې افیکټیو دی دا زمونږ چې کوم څنګه د ای سی کی سپیریچوال ډومین دی نو دغه سپیریچوال انسان د جسم او د روح مرکب دی او روح چې کم دی دا کله بیماری یا دا کله کمزوري نو دا غي ظاهره خبره ده په جسم باندې اثرې نو د دې دغه چې کم دی الحمدلله مونږ مسلمانان یو او زمونږ چې کم اسلامي خطوط باندې صحیح تربیت کله وشو نو هغه سره مونږ ته یو سپیریچوال سترنت ملاویږي او هیلت ملاویږي لکه بیا دا ټینشن ډیپریشن انزایټی د دې یو ډیر غټ ریزن چې کوم دی نو هغه نن سبا هغه سپیریچوال ویکنس دی نو دا د سٹارټ نه شروع دی د دې د سپیریچوال ډیولاپمنت زموږ سره سره خاص سا یوگا یا د سه مختلف خلک کیسې کوي کارونه زموږ په مذهب کې زموږ بهترین سیستم دی هغه قرآنی تعلیمات دي دغه شانتی بیا د حضور پاک صلی الله علیه وسلم سیرت دی بیا د صحابه او سیرت دی نو دا چې کوم دی د دې لپاره مونږه یو ماډل اداره وا چې کله دلته سی ایف مونږه راغې دی علاقې ته د ټولو نه مخکې د غي سره ما ایم او یو ساين کو د غي ریډ قران پروګرام او هغه مونږه بهترین او فاست ریزلټ ورکي او سټوډنټس مونږ ځان ته ټارګټ کې خو چې 3 کلاس نه ماشوم پاس کیږي نو دغه جمعه ته نه تلې د تکور چا ناظره نه خودلې دلته په سکول کې بده د تجوید سره چې کم دی نو ناظره بدله ورزي خپ بهترین تلاوت بده کولې شي نو هغه پروګرام هر کال د غین 150 سټوډنټس مونږه هغه د حقيقي فارغيږي بیا د غین پس چې کم دی انډرستانډ قران پروګرام راغې چې به د قران په مطلب او په معنی باندې سړې پوه شي دکه چې داغه صحیح اثرات بیا ال راځي چې سړې انډرستانډ کی په پوهیږي نو علم د دغه بنیاد دی د عمل بنیاد دی بیا نو هغه پروګرام مونږه شروع کړ الحمدلله غم کامیابې سره روان دی یو سیس چې کم دی نو دا مونږه تنه ملاوې دو دا مونږه او ډیر ایکسپنسیو به ملاوې دو مونږه د افاق نه د کریکټر بلډینګ یو ماډیول اغستو د 1 منتو نو هغه بیا په سټوډنټ سم ډیر دا غي برنر نه راتلو په غم راتلو نو دا لکه او هغه د یو ټایم د پاره او دا اوس چې کم دی
دریم گفت دی دا د اغي سره زمون خبره شوی دا د کریکٹر ایجوکیشن فاونډیشن سره اغي دا نوې پروگرام لانچ کړی دی هغه مونږ سټڈی کړی دی او بالکل لکه بهترین پروگرام دی 500 دغه چې کم دی داسې کانسپټس دی او ویلیوز دی بهترین هغه به د دې په ذریعه باندې په سټوډنټس کې ډیولپ کیږي لکه اوس صفائی پسندیده نیٹ اینڈ کلین ہیبٹس دی دا صفائی اہمیت دی یا دغه شانتی رشتیا ویل دی ایمانداری دا انٹیگریٹی دا یا دغه شانتی برادرہڈ دی نو دا چې کوم دی د دې دغه چې کوم دی د پتاون سره دا زمونږ بل گفت دی دریم چې دا یو انٹیگریٹڈ پروگرام دی دا د نیکسٹ لیول تربیه پروگرام دا تربیه پروگرام ټوټل تربیه پروگرام دا سکل نه پدې باندې مونږ کار کوو پیره دا سټوډنټس وا تربیت کیږي مزما سیب څنګه چې مونږ تاسو دا فایو گفتس لګیا دي خبره کوي د پرایویټ سکول په والا تاسو دا هم دي د والدینو دا یو ضرورت هم دي خواهش هم دي چې دغه بچي دغه ادارو ته لاړ شي چې هغه انګریزي سبق هم زده کی او سره انګریزي جب هم زده کی دغه انګریزي جب په دې ادارو کې دغه یو ډېر لوی کردار هم دي څه داسې قدمونه تاسو اخلي په مستقبل کې چې تاسو لکه دلته زمونږه چې کوم نیټیو لینګویج یا ټنګ وته مونږ ویل شو پښتو دا مدر ټنګ دی هغه پښتو دا نو په دې حالاتو کې دلته مونږ اردو هم نشته اردو لکه زیاته چې دنو هغه بیا انګریزي ته نږدې دغه کې یو سپورټ ورکي نو څه نیکس پلان تاسو څه دی په خپل اداره کې د انګلیش لینګویج په حواله باندې یا د دې دغه سکل د ډیولپ کول لپاره اجازه صاحب دا زمونږ فورت گفت چې کومګ ورکو کنه نو هغه انټیګریټډ سپوکن انګلیش پروګرام دی نو دا چې څنګه سټوډنټ د 8 کلاس نه د دې زمونږ چې کوم بنچ مارک دی نو دا دی چې ټارګټ چې کله سټوډنټ د 8 نه 9 ته کیږي نو دلبا انګلیش سپیکینګ چې کوم دی دا و فلوئنسی و د دیو ټین کوي دیو دا سی انګلیش ویل شي لکه څنګه چې مونږه مخبل مور نه جب وایو ان شاء الله او دا غي د پاره چې کوم دی نو مونږه د میلی سره ایم او یو ساين شوه دی او غي دا یو لینګویج انسټیټیوټ ته پدربږي کې او زما رور دا غي ډایریکټر دی نو باقاعده دا غي کریکولم مونږه ډیزاین کړی دی او د کلاس د ګریډ 4 نه د ګریډ 8 پورې په دې 15 کال کې با لکه مونږ سټوډنټ ته دی انیبل کو چې هغه وا کله بورډ لیول ته ځي 9 ته پاس اوټ کیږي نو هغه وا د دغه چې کوم دی انګلیش سپیکینګ کې واغه ته هیڅ مسله نه او د دې فائدې ډیر زیات دي دا کمزوري چې را پاتې شوی دا نو دا زمونږ د کریکولم ایسه نه وا زمونږ چې کوم انګلیش خو مونږ خایو او هغه چونکه په بورډ لیول باندې بیا زمونږ ټول فوکس الته د سټوډنټ سم د ټیچرز او د ادارې هم زمونږ سټوډنټ په هغه کې سکورو کې نو دلته په بورډ لیول باندې بیا د انګلیش چې کوم فور بیسک سکلز دي نو دا غینه د دوه سکلز چې دي نو هغه میسنګ دي لکه لیسننګ او سپیکینګ نو دا دغه د دې کې مونږ اوس شامل کو په خپل پروګرام کې په خپل کریکولم کې او اوس به ان شاء الله زمونږ چې سونه انټرنل ایگزامې نو څنګه چې په آیلټس کې څنګه چې په ټوفل کې د لینګویج کوم د غدي ایگزام کیږي او دا پکې شاملې په اقل لاین باندې به مونږه سټوډنټ ته د انټرنل ایگزام چې کوم زمونږه اسسمنت او ایوالویشن کیږي دا به دا کریکولم باقاعده ایسي مونږه زما سی بیو مونږه په دور جدید کې چې مونږ ګورو نو یو دور تیر شو هغه زمونږه یو روایتي ژوند اوس ډیجیټل لایف ته مونږ رانوزو راځو ډیجیټل لرننګ د پاره د دې دور یو مهم ضرورت هم دی د ادارو هم ضرورت دی ستاسو سره حمل له واقعي ډیجیټل دور دی دا د اي اي دور دی دا د انفارمیشن د ټیکنالوژي دور دی د اي ټي او په دې دور کې چې کم دی نو یو سړی په دغه سایډ باندې کمزورې پاتې شو نو اټ مینز چې لکه یو قسم لدا الټریټ پاتې شو یو ډیر غټ کمې دی نو په دې وجه باندې لکه مونږه د د زمونږه ففت هغه دی گفت دی چې
مونگا اوسو تیرا را روانا اب تکیبا د دی لیب مونگا ابتتا کو د آئی ٹی او لیب او مونگ د دی د سٹیم چکم بیا پروگرام دے 21 نو پاگے کے داوی پتاون سر مونگا دا ڈیجیٹل لیب دا کو اسٹیبلش کو پدی کے با 30 لیپ ٹاپ سیٹ سی او دا غی سر با چکم زمونگا سونا دا گریڈ 1 نا دا گریڈ 8 پور اسٹوڈنٹس اگی با پدے لیب کی دا اگی پیریڈ لکی باقاعدہ او چکم دا آئی ٹی ایجوکیشن دے نو سیملٹینیسلی دا بی با سرا اگا بکی گی و سرا او بیا با لکا دا سونا زمونگا لیٹسٹ یا دا الیکٹرانک گیجٹس تھی دا دی چکم پوزیٹیو یوز دے اگا بم دوی تا خود لے کی گی او دا ٹولی دنیا چکم سٹور آف نالج دے لائبریریز دی گوگل دے جی پی چیٹ جی پی ٹی مختلف اگا نو دا دی ڈیجیٹل لیٹریسی دا ڈیولپمنٹ دا پار با مونگا انشاءاللہ او دا چی دا گریڈ ون نا شروع شی دا ایٹ پوری نو دا سٹوڈنٹس با پاگی کی فولی ڈیولپ شوی دا ہم یو انٹیگریٹڈ پروگرام دے چی دا سائٹ زمونگ دا سٹوڈنٹس کمزور پاتے نشی نو دا دا غی دا دا اہم ضرورت دے دا وقت اہم ضرورت دے او دا مونگا دے خپل سسٹم تا ایڈ کو نو دا پینز فیچرز دا چکم دے نو سکال دا مونگا ایڈ کو دے خپل سسٹم تا او دا دے سر با زمونگا چکم دا ایمز ایجوکیشن دے سنگ چی مونگ پا ویژن کے نیکسٹ لیول ایجوکیشن دے مونگ با خپل ایجوکیشن سسٹم یو نیکسٹ لیول تا با دا غی سر لار شی او چی زمونگا کم 21st سینچری سکیلز دی دا دے ڈیجیٹل لیٹریسی یا دا دے سٹیم 21 او زمونگا دا باقی کریکولم پا وجہ باندے چی زمونگ دا کم 21st سینچری سکیلز دی زمونگ دا سٹوڈنٹ بیا دا دے ادارے نوزی نو دا با لکه دته بس کمی نه دی با کو په دې ملک دن مسلې اپورچونټی دته ملا ویږي نه نو ګلوبل ویلج دی دنیا د پټول دنیا کې د پار اوپن دا او دی په ارزه کې فټ کیږي چې د کلا کریټیوی د ډیسیژن میکینګ کولای شي د کمیونیکیشن خي د ډیجیټلی لټریټی اغي باندې د کمانډي د کولابوریشن کولای شي نو دا یو ګلوبل سټیزن جوړې دی شي او دغه زمونږه د اداري چې دینو مقصد دی چې زمونږه سټوډنټس د دې ځګې نه سونه وځي چې دا فولی ډیولپ کیږي او دغه زمونږه مقصد دی چې په دې کې د دنیا د ام یو خایس دی او په دې کې زمونږه د اخرت اهم خبره دا چې دا زمونږه پر یو صدقې جاریه بیا جوړې دی شي ډیر مهرباني محمد زما صاحب تاسو ډیر زیات مننه شکریہ شکریہ ډیر مهرباني اجازه صاحب تاسو را لې ټایم مو وستو وخت عمره کو او زمونږه د علاقې د عوامو سره د خلکو سره د اغوی سره مونږه تاسو اعلان کړو د خپل شیشې په ذریعہ او د میډیا په ذریعہ ډیر مهرباني شکریہ مننه جی ګران کتونکو څنګه مونږه تاسو ته ویلو چې د ایم سکول اینڈ کالج چکم را روان 5 گفٹس اغي اناونس کي او پيو پيكيجز اغي اناونس کي او والدين او کتون کټول په دي انتظار او په سوشل ميډيا باندې د خبر روانه و چې دا 5 پيكيجز بسي نن مونږه اغه د ایم سکول ایم کالج د ډایریکټر محمد زمان صاحب نه په تفصيل سره تاسو تر وړاندې راوړل دغه اغه 15 او پیکیجز دی اغه گیفتس دی چې اغه یقینا زمونږه د روان نسل د غي د مستقبل لپاره او د دې خاورې د دې وطن د تعمیر او ترقۍ لپاره به بنیاد جوړیږي تر بل پروګرام پورې خپل کوربه صادر اجازه ته اجازه ورکړي په لوی الله مسپارم د الله پامان